أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. صدق الله العظيم. سورة النجم مكية وهي 62 آية. سورة نجم مکی سورت دے، مکہ مکرمہ کے نازل شوی ہجرت نمخ کے 2 آیات دے و 3 رکوعات او 3 رکوع دی. سورت نجم رنبنے سورت تے چھ پیغمبر علیہ السلام مکہ مکرمہ کے علی الاعلان دے تلاوت کرے دی. او دا رنبنے سورت تے چھ پدے کے آیات دا سجدے نازل شوی دی. پیغمبر علیہ السلام چھ دے سورت تلاوت کو او آیات دا سجدے تلاوت کو نو پدغ سجدہ کے یو عجیبہ صورت پیخ شو. پیغمبر علیہ السلام یو عام مجمع کے دا دے تلاوت کو پاگے کے کافران و مسلمانان ٹول شریکو. چکل پیغمبر علیہ السلام آیات دا سجدے اولست نو پخپل سجدہ اکڑا او صحابہ کرامو دا پیغمبر علیہ السلام پا اتباع کی سجدہ اکڑلا. او دا تعجب خبر پکی داو چی تمام مشرکانو پا دا وقت کی سجدہ اکڑلا. صرف یو متکبر انسان پکیو چی آغا سجدہ نکڑلا او یو موٹی خوری لوچت کر تندی سر یوزے که بس دا کافی دا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی دغه سړی ما په حالت د کفر کې مړ لیدلی دی چې دی کافر مړ شوی دی، مسلمان نشو. د صورت په اول کې د پیغمبر علیہ السلام حقانیت ذکر کیږي چې پیغمبر علیہ السلام په حق پیغمبر دی او کما وحی چې ورته کیږي بے شک د الله د طرف نه ده، دیکھ شک شبہ نشتا. والنجم اذا ہوا، قسم میری پستوری باندھے. نجم عام ستورے جمع نجوم دا عام ستورے. او کلا کلا دا لفظ دا نجم خاص طور باندې سریا ستوری دا پار استعمالی گی. سریا پا حقیقت کے دا دا یو سو ستور مجموعہ دا اغیت سریا وی. یا مطلق ستوری وی یا سریا ستوری. اذا ہوا پکم وقت چی دی پریوزی ستورے کم وقت کے ڈوبے گی. نو پدی آیات کے اللہ پستورو باندے قسم کرے دے کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا وحی دا حق دا و صحیح دا او شک شبہ پکی نشترے.
دا ستوری دا ہدایت دا پاروی ستورے ہدایت دا پاروی پدے بانے خلق لار معلومی دا شپی چی سوک مزل کئی ناغا ستورو تا گوری او پاغے بانے لار معلومی او ستوری پخپل خاص لار بانے روان دی ستوری دو قسم دی یو سیارہ او یو ستارہ نو ستارہ پخپل دے کلک ولالا حرکت نہ کئی او سیارہ دا گرجی گردش کئی نو دا کم ستوری کہ دا گردش کئی او گرجی نو دی پا یو مقرر رفتار باندے روان وی خاص وقت باندے را اخی جی بیا پا مقرر رفتار روانی او پا خاص وقت باندے ڈوبی گی او دوی چرم خپل لارا غلط نکلا خطا نکلا یو خوا بل خوا اولینا نو چه سنگ ستوری پا خپل خاص لار روان دی نو دا چه پیغمبر علیہ السلام پا خپل خاص لار باندے روان دی ممکن نہ چه یو قدم اخوا دے خواشی او اشارہ پا که دے ترا چه پیغمبران دا نبوت دا اسمان ستوری دی پیغمبران ٹول دا نبوت دا اسمان ستوری دی او دا دوی پرنا باندے او دا دوی پر افطار باندے دا دنیا دا مخلوق رہنمائی کی وی نو سنگا چی عام طور دا دنیا دا اسمان ستوری غائب شی ورپسی انور راخی جی ستوری چی غائب شی نو بیا انور راخی جی نو دقرنگے پا دنیا کے دا پیغمبرانو سلسلہ روانوا نو چی تمام پیغمبران دا دنیا نے تشریف یوڑو نو آفتاب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم خکارا شو دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت نور را اخطر نو دا اللہ دا قدرت نظام تو گورا کہ دا ستوری پیو منظم طریقہ باندے روان دی پدے کے گڑبڑ والے او خطائی نرازی نو دق شانت باطنی ستوری روحانی آفتاب او ماہتاب دا دے انتظام اللہ مضبوط جوڑ کرے دے دا پیغمبرانو نظام مضبوط تے والنجم اذا ہوا قسم میری پستوری باندے چکل دا ڈوبشی پریوزی ما ضل صاحبکم وما غوا ند خطا شوی ستاسو مرگرے صاحبکم ستاسو مرگرے پیغمبر علیہ السلام یادی نو دا مرگرے و تولی ہوئے رسول او نوے نبی او نوے وی پدے کے اشارہ دیتا دا جدا پیغمبر علیہ السلام چتا دا بہر علاقے نہ راغلے نہ دے سناشنا شخصیت نہ دے جدا غیر اشتنوالی کے ستاسو شک شبہ پیداشی بلکہ دا ستاسو مرگرے دے ہر وقت تاس سر مرگرے پاتے شوے دے ستاسو وطن کے پیدا شوے دے بچپن تاسو لی دے لیدا جوانی تاسو لی دے لیدا نوجوانی تاسو لی دے لیدا بڑاپے تاسو لی دے لیدا پوخ عمر تاسو لی دے تجربہ پہ کرے دا چتا دروغ ویلی ندی چتا غلط کارن کم لی دے ندی اخلاق و عادات تاسو تا معلوم دی امین و صادق بوتا تاسو وی نو دا پا نبوت کے حیث شک شبہ نیشترے ما ضل صاحبکم وما غوا ند خطا شوے ستاسو دا مرگرے پیغمبر علیہ السلام خطا شوے ندے نہ پا قصد باندے اور نہ بلا قصدہ پیغمبر علیہ السلام
خطا شوی نه دی، نه قصدن او نه بلا قصد. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. وما ينطق دا الله محبوب دا ځان خبر نه کوي، وما ينطق خبر نه کوي عن الهوى د خپل خواهشنا، ان هو الا وحي يوحى، نه د کلام د پیغمبر علیہ السلام یا دا قرآن نری الا وحی مگر دا خو وحی دا یوحا چی محبوب تا وحی رازی. علمه شدید القوا تعلیم ورکی دتا شدید القوا سخت قوت والا ذو مرت چی زور ورهم دے. ان هو الا وحی یوحا، ندے دا کلام دا پیغمبر علیہ السلام مگر دا وحی دا یوحا چی دتا وحی کیگی دتا را لگلی شی. دا اللہ محبوب دا زان خبری نکی. نو دا پیغمبر علیہ السلام چی سمر خبری دی کہ آغا قرآن دے و کدا حدیث دے دا دا اللہ دا طرف نواحی رازی. فرق پا کی دومر دی چی دا اللہ کلام کلا مضمون او الفاظ دوار دا اللہ دا طرف نوی، نو دیتا قرآن ویلی شی، الفاظ او معنی دوار دا اللہ دا طرف نازل شی دیتا قرآن وی. دا پمانزه کی تلاوت کیگی دیتا وحی مطلوع وی، لستل شوی تلاوت شوی وحی. او کل معنی او مضمون دا پیغمبر علیہ السلام ظلم مبارک تا نازل شی دا اللہ دا طرفنا، او الفاظ دا پیغمبر علیہ السلام دا خلی مبارک راشی، نو دیتا حدیث ویلی شی. دا وحی غیر مطلوب تلاوت کیگی نا پمانزے کے لستینی شی. احادیث دا پیغمبر علیہ السلام مضمون دا اللہ دے، معنی دا اللہ دا طرف ندا، خو الفاظ دا پیغمبر علیہ السلام دا خلی مبارکی. گفتا یہ وہ گفتا یہ اللہ بود گرچہ در حلقوم عبداللہ بود. گفتا یہ وہ دا گفت دا وینا دا دو، گفتا یہ اللہ بود دا دا اللہ وینا دا وینا دا اللہ گرچہ در حلقوم عبداللہ بود اگرچہ دا بندہ دا حلقوم دا مرین راؤزی. نو دیتا حدیث وی کہ مضمون او معنی دا اللہ دا طرف دا، خو الفاظ دا پیغمبر علیہ السلام دا طرف ندی. اس دا حدیث مبارک دا پیغمبر علیہ السلام چی دی دے کہ یو خبر اداز دکا کہ کلا کلا یو قید کلیہ اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تا اخی، او دا اغینا اغی قید کلیہ پیغمبر علیہ السلام پا اخپل اجتہاد باندے نور مسئلے بیان کی. نو دغا اجتہاد کلا کلا خطا کیگی او کلا بسی کیگی. نو که غلطی اوشی دغا اجتہاد کی غلطی اوشی نو پیغمبر پا غلطے اللہ پریک دی نا فوراً تنبیح ورکی چدا خبر خطا دا. پیغمبر اجتہادی خبر کا اکی اوغی کے خطا رالا اللہ فوراً تنبیح ورکی چدا خبر خطا دا نو صحیح لاری تیرا والی دا وحی پا ذریعہ اطلاع ورکی شی. او دا امت عالمان چے اجتہادو کی نو کدی خطا شی دا تبیا پیغام دا اللہ دا طرف نراجی چے مجتہد تا غلطی اکلنا. خدا مجتہد دا غلطی یواز معاف نہ بلکہ ثوابم پہ اللہ ورکی دا دین گنلی شی. نو مجتہد چے او مسئلہ کے اجتہاد اکی خواری اکی او بیا دے مسئلہ بیان کی نو کہ حق مسئلہ و دو ثواب اوشو او کہ خطا شو نو نخپل اجتہاد او دا محنت او دا مشقت ثواب اللہ ورکی. نو دے کہ شک شبہ ختم شلا کہ پیغمبر سوئی ندا طول وحی من اللہ دا اجتہاد پاکی نشتا دے نو نا اجتہاد پاکشتا خو اجتہاد کے غلطیو شنو دا وحی پا ذریعہ اگا اللہ سے کئی ہوتا بدلی کی دا حکم دا سے نلے دا سے
علمه شدید القوا تعلیم ورکی دے پیغمبر علیہ السلام تا شدید القوا اغا جبرائیل چی دا دیر قوت والا دے ذو مرہ زور وردے پلارت ندا وحی سوک تخت ولی نشی شیطان تی نغلا کولی نشی مخی تا رکاوٹ نشی رات لے ذو مرہ زور وردے دادا جبرائیل علیہ السلام صفتنا اللہ پاک بیان کری دی جبرائیل علیہ السلام قوت والا دے زورور دے پلارا کی وتحیث قسم رکاوٹ راتلی نشی کما وحی چا اللہ ورکرلا ہو بہو اغا پیغمبر علیہ السلام تروڑی نو دے دے کہ جبرائیل صفت اللہ بیان کرے علمہ شدید القوا ذو مرہ تعلیم ورکی دے قرآن پیغمبر علیہ السلام تا شدید القوا اغا جبرائیل چاگا دا دیر قوت والا دے ذو مرہ او زورور دے سورہ تکویر کے اندر جبرائیل صفت راغلے دے انہو لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین ذی قوت قوت والا دی جبرائیل ذی قوت قوت والا دی عند ذی العرش مکین او دا عرش دا مالک پا مخ کی مکین دا اچت درجی والا دی مطاع دا تابداری کلیشے ودا ثم امین دے امانت گرہم دے دا جبرائیل صفت دے جبرائیل علیہ السلام فرمائی وی زمن پا مخ کے ابلیس دا دیر اچت درجیو طاؤس الملائکہ با وطویلے کے دو وی زمن پا مخ کے آغا تباہ و برباد شو دیر دا ذلت او دا رسوائے جن دے دے اللہ وطوی چی رکشوزا فاخرج فا انکا رجیموزا رکشا دا اللہ دا دربار نا چخ شو وی شرف وی دا آغا وقت نا تردے وقت پورے من سر اخپل ازان دا پارا خطرو یروی اسنا من دا اخپل دربار نا اشوری وی امن را سر نو دا خطروا وی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین دے دا تمام عالم دا پار رحمت تے ما تا پاک دا برخر اور سیدا چے ما تا امن حاصل شو چے دا شیطان پشان رٹا لکے گم نا شڑا لکے گم نا رحمت للعالمین دے زما برخ پاک صلا وی چے کل رحمت للعالمین تا ما دا آیات روڑ چے انہو لقول رسول کریم ذی قوت عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین وی دا آیت نچرال انو ما تا معلوم شا چی دا اللہ پا دربار کے درجے والا اما شرینا عند ذی العرش مکین ابلیس غندے بنا یما وی ما تا امن حاصل شو دا رحمت للعالمین یو برخ دا ما تا حاصل شو علمه شدید القوا تعلیم ورکی دے پیغمبر علیہ السلام تا قرآن شدید القوا اگا جبرائیل چاگا دا دیر قوت والا دے ذو مرتن و زور وردے اصل کے تعلیم دا قرآن اللہ ورکی الرحمن علم القرآن رحمان اگا ذات چی تعلیم دا قرآن ورکڑے دے جبرائیل منس کے واسطہ دا جبرائیل استاذ نرے فاستوا وهو بالافق الاعلى فاستوا نو پس برابر کے ناست وهو بالافق الاعلى او غال اسمان پا اوچت کنارو باندیو نو ثم دنا فتدلا بیارا نزدے شو فتدلا را جخ شو فتدلا را ٹھیٹ شو فکان قاب قوسین او ادنا پس شد پیغمبر علیہ السلام سر پا مقدار دا دو لندو او ادنا یا دا اغینم نور رانیز دیشو فا اوحا الى عبده ما اوحا پس اللہ وحی اکرل اقبل بندتا ما اغا اوحا چکم وحی و تو اکرل
فاستوى وهو بالافق الاعلى. دے آیاتونو کی دا اللہ پاک صفتنا او افعال راضی. مخ کے دا اللہ پاک لیدل پدے کے دا صحابہ کرامو اختلاف دے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوی چی پیغمبر علیہ السلام دا اللہ دیدار کرے لے, اللہ پخپل استرگو لیدے لے. اور نور صحابہ کرام وی نا اللہ ندی لیدے لے, جبرائیل علیہ السلام لیدے لے. جبرائیل دا فرشتوں پا شکل کے یو پیغمبر ہم ندی لیدے لے, صرف زمن پیغمبر علیہ السلام دا فرشتوں پا شکل کے جبرائیل لیدے لے, بل پیغمبر ندی لیدے لے. شدید القوا وغیرہ دا دا جبرائیل علیہ السلام صفتو ندی. حضرت مسروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا صحابی دے اغوی چی کنت عند عائشة رضی اللہ تعالیٰ عنہ, زدہ عائشی بی بی سروم یوم زد فقلت علیس اللہ یقول ما وتوی چی اول اللہ فرمائی لی ندی دا اللہ دلیدلو پبارک خبری وی ما وتوی چی ولی اللہ پقبل فرمائی لی ندی وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ وَلَقَدْ رآه نزلة اخرى. ولی دا غزے کی ویلی ندی چی پیغمبر علیہ السلام وی چی ما اللہ لی دلی. نو فقالت عائشہ بی بی وی انا اول هذه الامت, پدے امت کے اول بندہ زیما. سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی ما دا پیغمبر علیہ السلام نے تپوس کرے دے عن هذا دی لدو فبارکن فقال انما ذاک جبریل, ما تیوی خدا خو ما جبریل لیدل دے, اللہ میں لیدل ندے. لم یرہو فی صورته, جبرائیل میں پقبل اصلی شکل کی لیدل نو, التي خلق علیہا, اگر شکل چی پکم باندے اللہ دے پیدا کرے الا مرتين, مگر دو ظلمی لیدل دے. رآہ منحبتا من السماء الى الارض, پیغمبر علیہ السلام جبرائیل لی دلے چی دا اسمان نظمک ترا کزے دو, درا کزے دو پا وقت می لی دلے صادن عظم خلقه ما بین السماء والارض, دا جوسا اللہ دمرا قطور کرے چی دا نظمک و اسمان ترمند تمام فضائے ڈکا کرے وا. ویدہ جبرائیل علیہ السلام وزری دی چی ویلے کرے شپک سوا وزری دی چی ویلے کرے دا اسمان لمن ٹھولے پٹ شولے. بل روایت کی دی چی پیغمبر علیہ السلام نتپوسو شو یا رسول اللہ حل رأیت ربک, اید اللہ رسول تارب لی دلے فل رب دی لی دلے فقال اللہ وینما لی دلے انما رأیت جبریل منحبتا, ما جبریل لی دلی چی دا اسمان نظم کی طرح کزے دو. بل صحابی وی ما پیغمبر علیہ السلام نتا پوس کردی دی فکان قاب قوسین او ادنا فاوحا الى عبده ما اوحا. وی پیغمبر علیہ السلام وی چی دا ما جبرائیل پا دے حالت کی لی دلی شپک سوا وزرے وی. پیغمبر علیہ السلام تا پا ابتدا کی وحی چی نازل شلا غار حرا کی, بیا جبرائیل علیہ السلام نراتا اور دا پیغمبر علیہ السلام شوقو چی بیا اوینما. نو کل کل با نظمک اسمان پا منز کی راہکارش و تسلی بے ورکول غائبانا. کلو میدان کی اصلی شکل بان راغش پک سو وزروی دا اسمان لمن پٹکلی.
نو دې آیاتونو کې وی جبرائیل علیہ السلام مراد دی. ولقد رآه نزلة اخرى شب معراج کې لیدلی شوی دی. دغه ابتدا کې او دا بیا دویم ځل شب معراج کې دی. فاستوى دبرنا راکوشو او د اسمان دی لمنو سره فاستوى برابر کېناسته. د نظر غایب نه دی مخامخ کارېده. نو ثم دنا بیا رانږدې شو. دنا معنا رانږدې او تدلا راټیټ شو قریب شو. فکان قاب قوسین بیا د دوو لیندو په برابری شو. قاب مقدار ته وایي. قاب هغه لرګي چې لینده ترې نه جوړه شوي. پخوانو جنګونو کې به لینده استعمالېده، په لینده به یې غشي ویشتل. نو قاب د لرګي هغه حصه چې لینده باندې په هغې باندې تسمه وتړلی شي. نو قاب هغه لرګي دی چې د لاس نیولو دسته پکې وي او د دې په مقابله کې مخامخ د دې لینده هغه تار وي، تسمه وي. اوس د دې لیندې دغه لرګي او دا تسمه چې د څرمنې جوړه ده، نو دغه تسمه او لرګي د دې په منځ کې چې کومه فاصله ده 1.5 فوټ وي، دقې 1.5 فوټ فاصلې ته قاب وي. د لرګي او د تسمې ترمنځ فاصله قاب 1.5 فوټ وي. نو قاب قوسین د دوو لیندو منځ کې فاصله. په عربو کې یو دستورو چې د دوو کسانو ترمنځ صلح به کېدله، دوستی به کېدله، نو د هغې یو علامه دا ده چې لاس به یې میلاوو. لاس به دواړو فریقو یو بل سره میلاو کړ. دا د دوستۍ علامه وه. یا د موجوده وخت کې خلک یو بل ته ورته غاړه وځي، لاس میلو کي ورته غاړه وځي، نو دا د دشمنۍ د ختمېدو او د دوستۍ علامه ده. نو د عربو لاس به میلاوېده او د لاس میلاوېدو سره دواړو فریقو به خپلې لیندې راواغېشتلې او هر یو به د لیندې د لرګي طرف خپلې سینې طرف ته که، خپل ځان طرف ته. هر یو د خپلې لیندې دغه لرګي حصه دا به ځان ته کړه او دا تسمه به د بل دوست طرف ته مخامخ کړله او بیا به د دواړو لیندو تسمې یو بل سره جوختې شولې. د دواړو لیندو تسمې دا به یو ځای شولې، نو دا به یو بل سره د نزدېکت او د دوستۍ اعلان ګڼلی کېده. په دغه وخت کې د دې دواړو سړو په منځ کې فاصله به څومره وه؟ د دوو لیندو په مقدار باندې وه. د دوو قوسونو، قوس د لرګي دغه حصه ده. نو د دوو دوستانو منځ کې فاصله د دوو لیندو برابر چې دا تقریبا 3 فوټ به وه. دواړه دوستان به یو بل ته دونه نږدې شو چې په منځ کې فاصله 1 ګز به پاتې شوله. او ادنا دا قرب و اتصال ګورې عام رسمي اتصال نو بلکې د دې نه زیات و. نو دې آیات مبارک کې جبرائیل علیہ السلام پیغمبر علیہ السلام ته دومره رانږدې شو لکه د دوو لیندو په منځ کې چې فاصله، بلکې د دې نه هم ډېر رانږدې شو. اوس په دې ځای کې د شک او د شبهې ګنجایش قدرې هم نشته چې پیغمبر علیہ السلام جبرائیل لیدلی دی، ګورې بل څوک نه دی. او جبرائیل لیدلی دی خو پیژندلی هم دی او په دې ځای کې د شیطان مداخلت نشته دی. فاوحى الى عبده ما اوحى، بس الله وحی وکړله الى عبده خپل بنده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ما اوحى چې کومه وحی ورته کوله.
ما كذب الفؤاد ما رأى. فؤاد معنا زړه. نو پیغمبر علیہ السلام چې د سر په سترګو لیدل کړي دي یا د زړه په سترګو لیدل کړي دي نو دې کې ګوره دروغ نشته دی. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. یو ځل بیا د سدرة المنتهى سره لیدلی دی. سدرة المنتهى دا د اووم اسمان نه بره یوه ونه ده چې د بیرې په شکل کې ده. د بیرې شکل دی. جرړی په شپږم اسمان کې دي او تنی په اووم اسمان کې ده. عندها جنة المأوى. دقه ځای سره جنة المأوى دی. سدرة المنتهى ورته ولې وایي؟ وایي د بره نه چې کم مخلوق دی کم احکامات او پیغامات راوړي هغه د سدرة المنتهى نه ښکته نه راکوزېږي او د ښکته مخلوق د سدرة المنتهى نه بره نه ځي. نو منتهى د دواړو فریقو د بره او د ښکته منتهى په دقه ځای باندې انتها کېږي. فأوحى إلى عبده ما أوحى. پس الله وحی وکړل إلى عبده خپل بندتا ما أوحى کما وحی چې ورته کولا. ثم دنا فتدلى. بیا جبرائیل علیہ السلام را نزدې شو. فتدلى راکټ شو. فکان قاب قوسین او ادنى. پس شو په مقدار د لیندې په مقدار د لیندې او ادنایا د دې نم زیات را نږدې شو. نو فاوحى پس وحی وکړل الله الى عبده خپل بنده محمد رسول الله ته ما اوحى کما وحی چې ورته کولا. ما کذب الفؤاد ما رأى. دروغ نه دي ویلي زړه د پیغمبر علیه السلام ما رأى چې څه لیدلي کړي دي. افتمارونه على ما يرى. آیا تاسو شک او جګړې کوئ علی ما په هغه څه باندې یرا چې پیغمبر علیه السلام یې ویني چې لیدلي دي یا نور به هم څه ویني هغه ټولو کې تاسو شک مه کوئ. لیدل پیغمبر علیه السلام کړي دي او شک پکې تاسو کوئ چې سم به یې نه لیدلی یا پوره به یې نه لیدل یا به بل څوک لیدلي. نو چا چې لیدل کړي هغه وایي ما صحیح لیدل کړي دي او ته پکې شک شوبې کې. نو دې کې شک شوبه مه کوه. ګوره میاشتې لیدلي نو تیز نظر بندیان یې وویني نو ولې دا ټولو خلکو لیدلي وي؟ ټولو خو لیدلي نه وي خو اعتماد وکړي فلاني فلاني میاشت لیدلې ده. د هغوی په لیدو باندې عام خلک اعتماد کوي. اذا لم تر الهلال فسلم للناس رأوه بالابصار. چې تا میاشت ونه لیدله نو د خلکو په لیدو باندې خو اعتماد کوي. نو پیغمبر علیه السلام په خپلو سترګو مبارکو هر څه لیدلی دي نو تاسو شک مه کوئ. افتمارونه علی ما یرا. آیا تاسو شک کوئ جګړې او بحثونه کوئ علی ما په هغه څه باندې یرا چې پیغمبر علیه السلام یې ویني. ولقد رآه نزلة اخرى. په تحقیق سره پیغمبر علیه السلام بل ځلې لیدلی دی. رآه جبرائیل لیدلی نزلة اخرى پراکوزیدلو کې بل کرته هم نزلة پراکوزیدو کې عند سدرة المنتهى. د سدرة المنتهى سره عندها جنة المأوى. د دې سدرة المنتهى سره نږدې جنة المأوى. جنت ماوا دی. مأوا ټکانې ته وایي. آدم علیہ السلام او حوا بی بی په دغه جنت کې اول ټکانه حاصله کړې ده او بیا د دغه ځای نه ځمکې ته تشریف یې راوړی دی. اذ یغشی السدرة ما یغشی. په کوم وخت کې چې پټ که دی لره د ونې لره سدرة المنتهى لره ما هغه څه یغشی چې کوم څه پټ که. فرشتې وې مختلف رنګونو کې پرې راتلې د سرو زرو د پتنګانو په شکل کې تاوېدې را تاوېدې. ما زاغ البصر وما طغى.
کوکشوی نه دی نظر د پیغمبر علیہ السلام وما طغى او نه د حد نه تجاوز کړي بل قوم نظر نه دی تلی لقد رأى من آیات ربه الكبرى فتحقیق سره پیغمبر علیہ السلام لیدلی دی من آیات ربه الكبرى دا اللہ دا قدرت لوی لوی نشانات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى صدق الله العظيم سورة النجم ویشتما سفارہ نرلسم آیات افرأيتم اللات والعزى مخ کے آیاتن کی دا اللہ عظیم نعمتنا قدرتنا ذکر شو دا اللہ عظمت او جلال ذکر شو دغه الله دا طرفنا جبرائیل علیہ السلام مقرر دے پیغمبر علیہ السلام تا وحی روڑی اغا قوت والا دے شدید القوا ذو مرہ نو ددا سے عظیم ذات پمخ کے لات و منات و عزا سے شیدے ددی بوتان نم مناسب نہ چواغشتی شی لات منات او عزا دا د بوتانو نمونه دی او د خزو په شکل باندې جوړو دا بوتان د زنانو په شکل جوړو لات چې دی نو دا د طائف د خلکو خدایو لات طائف والو د پاره منات چې دی نو دا د اوس او د خزرج او د خزاعه قبیله دا غوی خدایو او عزا دا په مکه مکرمه کې د قریشو د بنی کنانه وغیرہ دا غوی خدایو او لوی ګڼل کېده او دا عزای د لات او د منات نه اوچت ګڼه په درجه کې لوی ګڼه عزا د مکې سره نږدې نخله یو مقام دی په هغه ځای کې به پروت او لات چې دی نو دا د طائف والا خدای
مکے سره نږدې عزا وپسې طائف طرف ته دا لاتو اول عزا بیا لات ته او دریم چې دی نو دا لږ لرې دی منات نومې دی دا د مکې نه مدینې ته نږدې دی د مکې نه لرې دی او مدینې ته نږدې دی د مکې خلکو چې به طواف کو قریش مکه هغوی به طواف کو نو د طواف په دوران کې به هغوی دا خپل بوتان یادول وی بے واللات والعزا ومنات الثالثة الأخرى هؤلاء الغرانيق العلا وإن شفاعتهن لترتجى دا بے طواف دوران کی خپل خدایان یادون لات و عزا او منات دریم هؤلاء الغرانيق العلا دا اوچتو گردنن والا اوچتو درجو والا دی وإن شفاعتهن لترتجا دا دوی دا شفاعت امید کی دیش دوی بمنگ دا شفاعتو نکی نو لات و منات و عزا لا حیثیت نلری دے کہ بعض تفسیرونو یو واقعی لکلے خو اگر غلط را کہ پیغمبر علیہ السلام دا اللہ نمون یادول سورت نجم تلاوت کو او پدغ دے کہ وی شیطان دا پیغمبر علیہ السلام دا آواز پشانت آواز جوڑ کو وی چی وَإِنَّ شَفَاعَتَهُنَّ لَتُرْتَجَا خدا قصہ غلط را دا سن را شیطان دا پیغمبر آواز جوڑو لی نشی دا پیغمبر پا شکل کے راتلیم نشی نہ شکل جوڑو لی شو نہ آواز جوڑو لی شی افرأیتم اللات والعزا آیا پس دا اللہ دا کل صفتنو نرستو تاسو وینے لات لرا و عزا لرا لگ اگورے دیتا اللات والعزا لات تا اگورا و عزا تا اگورا ومنات الثالثة الاخرى او منات چی دریم بلے نو دتم اگورا دیکھ دا خدای سری دا خو عاجز مخلوق دے بوتان دی حیث اختیار نلری او بیا دا دا جنکو پا شکل کندی لات منات عزا دا جنکو شکل نری او بیا دے کافر بویل الملائکتو بنات اللہ فرشتے دا اللہ لوریانی دی نو دے بوتانو تا دا خدای لوریانی ویل یا فرشتو تا دا خدای لوریانی ویل دا دیر سخت بے انصافی دا اول خو اللہ لم یلد ولم یولد اللہ بچی ندی روڑے بالکل بچی نشتا بچی ندی روڑے مور پلار نلری دچانا پیدا نلے سوکتے پیدا نلی لم یلد او بالفرض کد اولاد نظریہ امن رشی نو بیا دا سے بونڈے تقسیم چزان لزامن غوارے او اللہ لنوریانی زان لدی زوی خوخ دے خدای رپار دی لور خوخ اکللا تلکا اذن قسمت ضیزا دا خو بیا دا ظلم تقسیم دے لکا لور کمزور دا زوی طاقتور دے نزان لطاقتور اولاد او خدای لکمزوری لوریانی علکم الذکر وله الانثى آیا استاسو دا پارا دی زامن وی وله الانثى او اللہ لنرد لوریانی وی تلک اذن قسمت ضیزا دا خو پدغ وقت کے دا ظلم دک تقسیم دے ان هي الا اسماء سمیتموها ندی دا مگر تشنمون دی دا لات مانا وغیرہ ندی دا الا اسماء مگر تشنمون دی
سمیتموها چه پدوی بان تاسو دا نمونه اخودی دی انتم تاسو و آباؤکم و استاسو باباگانو استاسو پلار دی که پیدا نمی خلات و منات و عزا صرف نمونه دی نور حقیقت نلری ما انزل اللہ ند نازل کرے اللہ بہا پخدای دا دی بوتانو بانے من سلطان سدلیل دا دوی پا خدای باندې سند و دلیل نشتا او دا دوی پا خلاف دلائل دیر زیاد موجود دی ان یتبعون الا الظن دوی تابداری نکی مگر دا تشگمان دا اٹکل تابینی ان یتبعون دا کافر تابداری نکی الا الظن مگر دا خیال و دا گمان وما او اغس تهوى الانفس جد دوی ظلم اغواری ولقد جاءهم من ربهم الهدى او پا تحقیق سر راغلی دی دویتا من ربهم دا دوی دا رب دا طرفنا الهدى ہدایت و تراغلی دی دا اللہ دا طرفنا ہدایت راغلی دی پیغمبر قرآن واضح دلائل خدا کافران بیا هم د خپل خیالاتو او د اٹکلونو تابع دي ام للانسان ما تمنا فللہ الاخرة والاولى انسان کافر انسان دا زړه کې وایي چې زد دے بت عبادت کوم نو دا با دا اللہ پا دربار کے زما سفارش کی نو دا صرف خیالات تی آرزوگانی دی ولی دا سکی گی چی دا انسان پا کے آرزوی و دا با خامخا پورا کی گی دا دنیا و دا آخرت طول خیر خیگڑا دا اللہ پا اختیار کی دی او دا بت پا عبادت ہے شیم نکی گی آغا شیب کی گی کم چی اللہ غواری اب للانسان ما تمنا آیا انسان تا ملاوی گی ما اغا تمنا چکم خواہش کئی فللہ الاخرت والاولا پس خاص اللہ پاک سردی الاخرت والاولا خیر و خیگڑ دا آخرت و دا دنیا اول و آخر طول خیر خیگڑ اللہ سردی وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ وَكَمْ مِن مَلَكٍ سُمْرَ دِيرِ فرشتی فِي السَّمَاوَاتِ اسمانونو کے سُمْرَ دِيرِ فرشتی دی لا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا حس پکام مرادی شفاعت ددوی شیئا لسشی دید فرشتو دا سفارشم پکام مرادی الا من بعد ان یأذن اللہ مگر رسو دا دینا چی اللہ ورطا حکمو کی لمن اغا چا دا پارا یشاو چی اللہ اغواری ویردو اللہ ترزاشی دا بود سا حقیقت تے سے حیثیت تے ایسا دا اسمان مقرب فرشتے دا اللہ پا مخ کے سفارش نشی کولے البتہ چی دا چا پا حق کے دا سفارش حکم اللہ ورطاو کی او دا دغه بندنا اللہ رضا هم وی نو بیا دغه دیکھے سفارش بکارو کی چی دے بندنا اللہ رضا وی او فرشتے تے اجازت او کی نو که بعضی گناہونا تنشوی نو دا فرشتے پا سفارش بوتراغی معفوشی او بت تا اجازت نشتا چی دا سفارشو کی او دا کافرنا اللہ رضا نلی چی دا پارا اللہ دا سفارش اجازتو کی دا کافرنا اللہ رضا نلی او بت وغیرہ تا اللہ اجازت نکی چی دا کافر سفارشو کا وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ او دیر زیادی فرشتی دی اسمانونو کے لاتونی چی پکار نرازی شفاعتهم سفارش دا دی فرشتو شیئن دسشی الا من بعد ان یأذن اللہ مگر رست دا دینا چی اللہ ورط اجازتو کی
لمن اغا چا پا حق کے یشاء چی اللہ غواری ویرضا او دا دغ کسنا اللہ رضا ہوئی. ان الذین لا یؤمنون بالآخرت بے شک اغا خلق چی ایمان نروڑی بالآخرت پا آخرت ماننے لیسمون الملائکت تسمیت الانثى خام خانوم دی فرشتو لرا لیسمون الملائکت خام خانوم دی فرشتو لرا تسمیت الانثى پنوم دا زنانو فرشتو لرا دا زنانو نوم دی ما لهم به من علم نشت دی دویت پدے خبر بانے سا علم و سا خبر یتبعون الا الظن دی تابداری و پیروی نکی مگر دا اٹکل و دا گمان چی دا چاپا آخرت بانے یقین نشتا دا آخرت دا صدانا بے فکر دی دا ہوئی دا گستاخی خبر کی مثلا فرشتو تا زنانوی دا خدای لوریانی وطوی دا دا دوی اغا اٹکل او جہالت تے فرشتوں کے مذکر مؤنث نشتا اوی اللہ دا تذکیر او دا تانیس نا پاک پیدا کری نبی دا اللہ اولاد نشتا وما لهم به من علم نشتا دے کافر سر پدی خبر بانے سو علم چے فرشتے مذکر مؤنث علون دا اللہ دی یتبعون دی تابداری نکی الا الظن مگر دا اٹکل و دا گمان وَإِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا او بے شک اٹکل و گمان لا یغنی پکار نرازی من الحق شیئا دا حق مقابلہ کے ہے شیہم دا حق مقابلہ کے اٹکل ہے اس پکار نرازی فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّا پس اعراضو کا مخوالوت عمن دا اغچانا تولا چی دا حق نے مخالولی لے فاعرض پس تا اعراضو کا مخوالوت عمن دا اغچانا تولا عن ذکرنا چی دا منگ دا ذکرو دا یاد لے مخالولی لے ولم يرد الا الحیات الدنیا ولم يرد او دی ارادہ نلری الا الحیات الدنیا مگر صرف دا دنیا دا زندگی ذالک مبلغهم من العلم دق دا دوی دا علم انتہا دا بد دنیا و دا دنیا جند و مزے چرچے بد دق دا علم انتہا او دق دا کوشش انتہا ہم دا بد دا اللہ نے مخ اڑو لے دے دنیا غواری ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ بے شک استا پروردگار هو اعلم خبردار دے بمن فاغچا ضل عن سبیلہ چی دا اللہ دا لارن خطا شوی دے وهو اعلم بمن اہتدا او دا اللہ خبردار دے بمن اہتدا فاغچا باندے کہ پا ہدایت تے ہدایت والا اللہ تا معلوم دی وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ خاص اللہ لردی ما اغس فی السماوات چی اسمانونو کی دی وما فی الارض او اغس چی پزمکا کی نداغی طولنا اللہ خبردار دزمکا دا اسمان قبضہ اللہ سردا نیک و بد اللہ تا معلوم دی نوار چالا دا نیکے و دا بدے بدلے با پورا ورکی لیجزی الذین عصاؤوا بما عملوا زمکا اسمان دا اللہ قدرت کی دی دا اللہ حکومت کی دی لیجزی الذین دید پارا چے بدلے ورکی اللہ الذین اغا چاہتا عصاؤوا چے بدی کرے دا بما عملوا دا اغا سے چے دوی کم عمل کرے دے نو دا بدے بدلے با اللہ ورکی سزا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى او بدلور کی اللہ الذین اغچاتا احسنو چی احسان اکڑی دی نیکی اکڑی دا بالحسنى خشت بدلور لور کی
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. صدق الله العظيم. سورة النجم ویشتما سپارہ 11 آیات. وللہ ما فی السماوات وما فی الارض. خاص دا اللہ پاک ملکیت دے مملوک دی اغسو چی اسمانونو کی دی او اغسو چی زمکہ کی دی. ہر یوشے دا اللہ پاک ملکیت تے او دا اللہ قبضہ کرے. بیا دا نیک او دا بد عمل بدلہ ورکولو کے حیث رکاوٹ نشتا. کہ سوچ فکر اکڑی شنو معلوم بشی چزمک و اسمان دا عظیم لو یا کارخانہ پیدا شوی دا دے دا پارا دا چی دا دے با یوزل نتیجہ راوزی. دا دے دنیا دا زندگی نتیجہ آخرت تے او پا آخرت کے بیا دا نیک عمل بدلا او دا بد عمل بدلا ملاوی. وللہ ما فی السماوات وما فی الارض. خاص اللہ پاک لردی ما اغسو فی السماوات چی اسمانونو کری وما فی الارض اغس چی پزمک کری لیجزی الذین اساؤو دیر پارا چی اللہ بدلور کی اغی خلقو تا اساؤو چی بدی کری دی بما عملو پا سبب دا بند عمل ددوی دا اغیب اللہ بدلور کی. وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى. بدل بورکی اللہ الذین اغی خلقتا احسنو چی احسان اکڑی دی نیک عمل اکڑی دی بالحسنى پا بدل دا احسان دا اغوی دا احسان و دا نیک عمل پا بدل با اللہ نیک بدل ورکی. نیکان کم خلق دی. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش. اغا خلق یجتنبون چی پرہیز کئی زان بچ کئی کبائر الإثم دا غٹو غٹو گناہننا والفواحش و دا بے حیاء دا کارنا.
الا اللمم مگر د وړو گناهونو نه بلا قصد گناهونو نه. لمم بعض مفسرین وی د دینه مراد واړه گناهونه دي، او بعض فرمایي چې د دینه هغه گناه مراد ده چې پاغه باندې همیشه والے بنده نه کوي، او دا گناه دې عادت نه جوړي، یا هغه گناه ته مراد ده چې دا غې نه پس توبه وویستی شي. یا بلا قصد اتفاقی پا گناہ کے واقعی شورست پخ پیمانی توبہ و باسی نو دیتا لمم وی نو دا سوارا وارا گناہون دا غین بچ کے دل گران دی. پیغمبران تے اللہ بچ کئی نور عام خلق پا دی گناہ کے مبتلا کی گی، نو پا دی باندے دا اللہ اغا دوستی دا غین بندہ ازینا. الذین نیکان اغا خلق دی یجتنبونا چاہوے اجتناب کئی پریز کئی زان بچ کئی کبائر الاسم دا غٹو گناہننا والفواحش و دا بے حیاء دا کارننا الا اللمم مگر وارا گناہنا یا بلا قصد و ارادے گناہنا یا اغا گناہ چلاغین پس پہ توبہ راشی. ان ربک واسع المغفرہ بے شکستا پروردگار واسع المغفرت فراخ بخشش والا لے کہ فراخ بخشش والا لے وارا وارا گناہونا و تا اللہ معاف کئی یا دا توبے توفیق ورکی نو توبہ قبلی نو گناہگار دے مایوس و نا امید نشی. کہ پہر وڑاو لوی گناہ بانے گرفت اور پکڑ کے دلے اللہ نیول کولے نو دزمک پا مخ با یو انسانم جم دے نو پاتی شوی طول با دا گناہونو پا صدا کی قتل شوی مربو. هو اعلم بكم اذ انشأكم من الارض دا اللہ خبردار دے بكم پتا سبانے اذ پا اغا وقت انشأكم من الارض چی تاسوی دزمکی نا پیدا کولے. کم وقت چی پیدا نوے دزمکی پا اجزاو کی تقسیم و خوارا واروے اغا وقت کم اللہ تا معلوم وے. وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ او پا کم وقت چتاسو معشومان بچیوے فی بطون أُمَّهَاتِكُمْ دخپلو میندو پگیڑو کے اغا وقت کم اللہ تا معلوم ہے. یعنی چالچ اللہ توفیق دا نیک عمل و دا پریزگارے ورکڑے دی نو دے دی غرور نہ کئی دے دی لویو تکبر نہ کئی زانتا بزرگ بزرگ دی نوئی. اللہ دا ہر چا بزرگی پاک دامنی پریزگاری پیجنی و تا معلوم دا دا اغا وقت نا دی پیجنی چے انسان تلا دنیا تراغل نوی تلا دا ہستے پا دیرہ کے داخل نوی نو انسان لپکار چی خپل اصل ایر نکی اصل دیدار چی تپاول کی دا خور پیدائی بیا دویم اصل دیدار چی تا دا نطفین پیدائی بیا دریم خبر دار چی دا نطفہ دا مور پر رحم کی پا دریو تیرو کے دننا اگر جائے قیامو دریو پردو کے دننا او بیا چی کلا پیدائش دے وشو دا خوراک شوی نو خوراک دے سو لگزان تا فکرو کا دا مور دا حیز وینا دا دا بچی خوراک دے نجس وینا ناپاکا دین پس انسان ازان تا فکرو کا اصل تر خیالو کا تا تا کم کم جسمانی او روحانی کمزورتیاوی تا پا کم کمزورتیاو کیوی جسمانی و روحانی. آخر اللہ پاک پخپل فضل کرم بانے یو دیر اچت مقام تا او رسولے
نو دین پس ته د لویې دعوه مه کوه، خپل ابتدا ته وګوره. نو د تقوا د پرهیزګارۍ دعوه مه کوه، د لویې او د قوت دعوه مه کوه، پتا کمزوریانې ډېرې تېرې شوي دي. کله خاوره وي، کله نطفه وي، کله د خوراک څه شي و. نو لوی لوی خبرې مناسب نه دي. هو اعلم بكم، دا الله خبردار دے پتا سو باندے، اذ انشأکم من الارض، فکم وقت چی تاسو پیدا کولے دزمکنا، وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ، فکم وقت چی تاسو اجنة بچوے فی بطون امہاتکم دخپلو میندو پگیڑو کی، فلا تزکو انفسکم، نزانونا پاک پاک مخکارا کوے، پلا باقی مبیانوے. فلا تزکو انفسکم، نو دخپل زان تزکی و صفائی مبیانوے، چیزو خو دیر پاکے ما، اور دیر پرہیزگار، اور دیر تقوی دار، دیر رسیدلی ما. هو اعلم بمن اتقا، دا اللہ خبردار دے بمن پا اغچابان اتقا چے پرہیزگار دے. نخپل تزکیہ صفائی دا میا دوا کتا پرہیزگاری نو تو اللہ تا معلومی، او که پرہیزگار نہیں نو بیا دروغ موایا. فلا تزکو، دخپل تزکیہ و صفائی دعوام کوئی، اللہ تا پتر چی سوک پاک دے او سوک دا صبر درجے دے، او دار و مدار پا تقوی دے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ کم تاسو کڑیر متقی دن آغا عزت مند دے. نو ظاہری اعمال باندے ندا، تقوی اغا معتبر دا چی ترمرگ دے نصیب شی. دا سنا چی صورت تقوی دارے او بیا اغا تقوی دا نا اللہ واغشت او بیا مردارے. نو تقوی اغا معتبر دا چی پاغیبان خاتمہ دی اشی، اعتبار خاتمہ لرا دی. اللہ دے دا طول خاتمہ بالایمان کی. زینب بنت ابی سلمہ دا دے خپل نم مور پلار برہ اخو برہ، او دا برہ معنا دا نیکوکارا. پیغمبر علیہ السلام دا دے دا نم بدل کر، وے برہ زان تا موایا نیکوکارا. نیکے کو بدے نو اللہ تا معلوم ہے، نو تا زان تا پخپل نیکوکارا موایا. فلا تزکو انفسکم، دا آیات پیغمبر علیہ السلام تلاوت کو دا دین نم نے منع کرلا، پیدا نم مگدا. دیکھ استا دا نیکے دعوہ دا سدی نم دوی برا نیکوکارا، نو دیکھ تا دا نیکوکارے دعوہ کے نو نمی بدل کو زینب نمی ولا کے خود. عبد الرحمن ابن ابی بکرہ ددن روایت تی رضی اللہ تعالی عنہ، وی او سڑی دا پیغمبر علیہ السلام پا مخ کے دا بل سڑی مدح و تعریف اکو، پیغمبر علیہ السلام منع کو، او وی فرمائل چی خامخا دا چا مدح و ثناوے نو دا سے ہوئے چی زما پا علم کی دا بندہ نیک او متقی دے، زما پا علم کی دا مو چی دا متقی دے، دا پرہیزگار دے، بزرگ دے، دا سوئے چی زما پا علم کی. نور اللہ تو اس پر چی دا اللہ علم کی دیو کنا دے، دا اللہ پا علم کی دے متقی دیو کنا، و تو وائے چی زما پا علم کی دا سے. فلا تزکو انفسکم هو اعلم بمن اتقا، تاسو خپل زان صفائی مبیانوے، او دا اللہ خبردار دے بمن پا اغا چابان اتقا چی متقی و پرہیزگار دے. افرائیت الذی تولا، آیا تالی دلی اغا کس تولا چی مخی وارو،
خپل اصل ایر کو خپل خالق او مالک الله داغه نه مخوار او بل رختا افرأيت الذي آیتا قتل دے اغا تالیدل دے اغا کس تولا چی دا اللہ نے مخوارو دا اللہ دا حکمون نے مخوارو وَأَعْطَى قَلِيلًا ورکلے لگا اکرلا وَعَقْدَو بیا سخشو اعطا قلیلا یوم آنا دا چی دا لگغن دی ایمان روڑو او بیا زر سخشو نور ایمانی نروڑو اعطا قلیلا لگغن دی ایمانی روڑو وَأَكْدَا بیا سخشو نور ایمانی روڑو بعض مفسرین وی چی دا آیات دا ولید ابن مغیرہ پبارک نازل شوی دی ولید ابن مغیرہ دا مکی علوی سیٹو لیر مالدار سارے دا پیغمبر علیہ السلام خبر چی وورے دلے دو اسلام طرف تے مین پیدا شو چی اسلام قبلو ما دا کفر دا سزانا او یری دا قریب وچی دا خپل اسلام روڑلو اعلان کرے وی بیا یو بل کافر راغے اغوتے استاد گناہونو ٹول پیچھے پمارا واچوا او استاد گناہونو سزا با زبرداشت کم خو اسلام ما قبلوا او مالا بلگی پیسے راکی نو بستا ٹول سزاگانے بزو خرم او تالا با سزا نملاوی نو مال براکے نو بس دو سر خبر اوکل چی بالکل ٹک دا مال بدر کم زما سزا با تو خوری دیو قسطے پاکی ورکڑے مو او بیا دا نورو نمانی شو انکاریو که دا کار نکو نو وآتا قلیلا لبغن دی مالی ورکر اخرت دا صدانا بچ کے دو دا پارا واکدا بیا نور سخ شوی نورکو افرأیت الذی تولا آیا قالی دلی دی آکس تولا چی مخیوارو دا اللہ دا حکم منلونا وآتا قلیلا لگغن دی ایمانی روڑو یا لگغن دی مالی ورک واکدا بیا سخشو نور ایمانی مرونلو نور قصن ورنکل دا مال عنده علم الغیب فهو یرا آیا دسر دا غیب علم دے فهو یرانو دے اغیتا گوری ولی اللہ ولد غیب علم ورکڑے کہ آئندہ بتا تا دا کفر صدا نملاوی گی او تا نظام پدے باندے بل ورکناغا اللہ قبول کا پسدا کی عنده آیا دسر علم الغیب دا غیب علم دے فہو یرانو دے اغیتا گوری پاغی مطمئن شو ام لم ينبأ بما في صحف موسیٰ آیا دل خبر ندی ورکلی شوی ام لم ينبأ آیا دل خبر ندی ورکلی شوی بما پا اغبانے فی صحف موسیٰ و ابراہیم الذی وفا چی پا صحیفو دا موسیٰ علیہ السلام کیوں دا موسیٰ علیہ السلام پا صحیفو کی دا ابراہیم علیہ السلام پا صحیفو کی دا مضمونو چی دا یو مجرم پا با بل نیوی نشی دا یو مجرم بوج با بل باندے اچولی نشی ہر یو کس با دا خپل زان جواب پا خپل باندے کئی ولی دا خبر دا قتل نرا ام لم ينبأ آیا دل خبر ورکلی شوی ندی بما پاغس باندے فی صحف موسیٰ چی دا موسیٰ علیہ السلام پا صحیفو کیوں و ابراہیم الذی وفا او اغا ابراہیم علیہ السلام چی پوروالے پا قول باندے کرے دے ابراہیم علیہ السلام دا خپل قول او دا خپل اقرار او دا خپل وعدے پوروالے کرے دے دا اللہ حقوقی پورا ادا کری دی ضربر کمیتی نراغلے ندی اللہ تذر وازرت وزر اخرى دا موسیٰ علیہ السلام و دا ابراہیم علیہ السلام صحیفو کی دا خبر ہوا اللہ تذرو وازرت وزر اخرى چی نبا پورتا کئی اللہ تذرو چی نبا پورتا کئی وازرت یو بوج اچتاون کی وزر اخرى بوج دا بلچا یو با دا بل پیٹی نو چتائی
وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى بل دا چې نه به ملاویږي یو انسان ته الا ما مگر هغه څه سعا چې د خپل کوشش او محنت کړی دی خپل محنت به ورته ملاویږي وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى او بل دا خبره چې ان سعيه د خپل کوشش او محنت چې سوف يرى زرد چې د تبع خودلی شي ثم يجزاه الجزاء الاوفى بیا به بدله ورکړي شي دتا ثم يجزاه بیا بدله ورکړي شي الجزاء الاوفى پورا بدله به ورته ورکړي شي وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَىٰ او بیشک استا رب طرف تا المنتہا انتہا دا ارچادا اخیری رسیدل اللہ تنی دارنگ دا تمام علمونو دا فکرونو سلسلہ دا دے انتہا پا اللہ دا او اللہ تا چی طولو رسیگی نو دا ارچا دا نیکے و دا بدے معاملہ با اللہ صفا کئی وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى ہر انسان تب رسیگی خپل محنت و خپل کوشش ہر سوک جسے کڑی دن آغا بوتا ور رسیگی دا ایصال ثواب مسئلہ جدا لا یو بندہ چی نفل عبادت کئی او داغی ثواب چاہتا بخی و دعا و تکی نو دا و ترسیگی دا دا خپل عمل نلے خوبیاهم دا بل بندہ دا نیک عمل ثواب ور رسیگی او دا سنا چی سوک فرض منزی کڑی نوی روجے نیولی نوی او بل بندہ والا روجو نیسی او بل والا منزو کی دا بوتا ور رسیگی و دے با پخلاش شی دا سنا دا فرض منز فرض عبادت دا با پخپل کے بل دا لکولی نیشی او دا نفلی عبادات و دا دعاگان و ثواب دا یون بلتا ور رسیگی چی سوکی و بلتا بخی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پنیز باندے دا دعا اور دا نفلی صدقات و دا نفلی عبادات و ثواب نور مسلمانان ترسی وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى دا اریو بند سعی کوشش سوف يُرَى دا تبا اخولی شی کہ حقیقت کے کم عمل بندہ کری ہوئی پا اخلاص باندے پا نیک نیت باندے اب وہ ترسیگی انما الاعمال بالنیات او بغیر دا نیک نیت نہ کچا نیک عمل کری ہوئی ناغا رسینا ضائع کی گی وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى او بے شک دا انسان چلے هو أضحك دا اللہ خندئی وأبكى او اللہ جڑئی وأنه هو أضحك دا انسان خپل اختیار پس کنیشتا چلے پخپلو خاندی او دے پخپلو جاڑی دا دا جڑولو والا و خندولو والا اللہ دے دا ظاہری طور باندے سو اسباب دا سے پیدا شی چی انسان پاغی باندے او خاندی خوشحال شی سو اسباب دا سے پیدا شی چی پاغی غمگن شی دے او جاڑی دا اسباب والا سوک پیدا کی دا انسان خپل قبضہ کی نہیں دا اللہ اختیار کی او پا دے اسبابو کے اثر پیدا کول دا اللہ کار دے منگ پہ پوئی گنا کہ کل انسان خان دی کل انسان جاڑی پا باغ کی دا گل غٹے وی را غنڈوی وی دا گل غٹے غنڈا دا ناگانا خلی وازکلوی خندل دا چاو خندول دا اللہ دا گل غٹے ورا غنڈا ورا کلوش لا گل چی کلوش لکچوی خندل دا گلاب دا گل چاو خندو اللہ او پا دے باغ کی دا بلبل نو دی جانی نو دی چاو جاڑو دا اللہ وی بگوش گل چس خون گفت کہ خندان استو بعندلیب چی فرمود کہ نالان استو
بگوش گل د دې گل په دې غوږ کې چې څه خون گفتا کومه خبره وشوله چې خندان است هغه وخندل پس الله وخندو او به عندلیب چې فرموده عندلیب دا بلبل چې دی نو ته ته څو فرمایلی شو کې نالان است کې دی جاړي نو موږ پې نه پوهېږو خو بس یو جاړي او بل خاندي او دا غریبي څوک راولي او دا مالداري څوک راولي نو دا په خپل محنت او مشقت نه ده دا په خپل قابلیت نه ده دا مالداری راوستل الله کوي او دا غریبي او دا نیستی الله راولي وانه هو اغنى واقنى او بشک دا الله چې هو اغنى دې مالدار ول کوي وانه هو امات واحيا او بشک دا الله پاک چې نو مړ کول کوي او دې جم دي کول کوي جم څوک ور کوي مرګ څوک ور کوي الله وانه خلق الزوجين الذكر والانثى او بشک دا الله چې خلق الزوجين پیدا کړی دي زوجين جوړه جوړه الذكر والانثى یو مذکر او بالمؤنث نر او ماده الله پاک پیدا کړی دي خیر او شر الله پیدا کړی دي خوشحالی او خفقان الله پیدا کړی دي جړول او خندول الله پیدا کړی دي مړ کول جمدی کول الله پیدا کړی دي نر او ماده الله پیدا کړی دي وانه امات واحیا بشک دا الله جمدی اماتا مړ کول کوي واحیا او جمدی کول کوي وانه خلق الزوجين دا الله چې پیدا کولی کړی د جوړو الذکر والانثى یو نر او بل ماده من نطفه د نطفین اذا تمنا چې کله دا پر رحم کې ورواچولی شي وان علیه النشأة الاخرى او بشک د دې الله په ذمہ باندې النشأة الاخرى دوباره پیدا کول په اول وار پیدا کول الله کړی دي نو په دویم ځل پیدا کول بم الله کوي وانه هو اغنا واقنا بشک دا الله مالدار ول کوي واقنا او دې غریب ول کوي فقیرم الله را ولی افقر واقنا وافقر وفقير ولم الله کوي وانه هو رب الشعراء شعراء یو غټ ستوری دی بعض عربو به دغه ستوري عبادت کو ویل به په دې ټول عالم کې د دې ستوري ډېر لوی اثر دی نو دې کې الله فرمایي چې شعراء خو یو مزدور دی نه الله په حکم باندې روان دي کار کوي وانه هو رب الشعراء بشک دا الله د شعراء ستوري هم رب دی وانه اهلك عادا الاولى او بشک دا الله چې دی هم د هلاک کړي دي عادیان اولنی د هود علیه السلام قوم عادیان هغه په چهارشنبه پر سیلې رااله او بلې چهارشنبه پورې نیست و نابود کړ چا الله وثمود فما ابقى او ثمودیان چې دي ناغم الله هلاک فما ابقى هیڅوک کې باقی پرې نه ښودل وقوم نوح من قبل او د دین مخکې د نوح علیه السلام قوم هلاک انهم كانوا هم اظلم واطغى انهم بشكدي كانوا هم اظلم دير ظالمان واطغوا دير شريران والمؤتفكة اهوا مؤتفكة الٹا خارونا لوط علیہ السلام قوم غلط کارے کو جبرائیل علیہ السلام دا اللہ پا حکم باندې دا غوی دا خار دا نور ازمکی نرا جدا که اسمان طرف تے اخی جو او التے الٹا که والمؤتفکا الٹا احوا اخکتے رو غردو فغشاها ما غشا پس پٹے که دے خار لرا دے الٹا خار لرا ما اغی عذاب غشا چے پٹے که دا اسمان نا چه خکتے را گزار کرو دا خارو
نو په دې ځمکه کې ور ډوب شو بیا د بره نه پې باران د کاڼو وشو نو د کاڼو په باران یې بیا نورم ووهل فغشاها ما غشا پس پټې که دی لره ما په هغه څه غشا چې پټې که د کاڼو باران پې وشو فبأي آلاء ربك تتمارى پس پا کم یو د نعمتونو د اللہ فبأي آلاء پس پا کم نعمتونو ربک د خپل ربانے تتمارى تب شک کے او تب تکذیب کے فبأي آلاء ربكما تكذبان پشانتے دی فبأي آلاء ربک پس پا کم نعمت د خپل پروردگار بانے تتمارى بندت بشک کے او تب پک تکذیب کے هذا نذیر من النذر الأولى هذا نذیر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نذیر یرا اورون کرے من النذر الأولى دا پخوانو پیغمبرانونا پخوا چکم پیغمبرانو یرا اورولا پا مخالفت دا اللہ کی دا عذاب یرا بے اورولا اغی کی دیم یو پیغمبر دی عزفت العازفتو نزدیرا ورسید قیامت عزفت العازفتو نزدیرا قیامت لیس لها من دون اللہ کاشفا نشت دے قیامت دا پار بغیر دا اللہ نا سوکھ کارک ان کے پورا وقت تعین سوکھ خولی نشی کہ قیامت بکلی نے پیغمبر تا اطلاع ورکر نے فرشتے تا نبل مخلوق تا او بیا دا قیامت سوک لري کولیم نشي چې دفع به کی نه برازي افمن هذا الحديث تعجبون آیا په دې خبره په دې قرآن باندې تعجبون تاسو تعجب کوئ یریږئ نو تعجب کوئ وتضحكون تاسو خندا کوئ ولا تبكون په خپل انجام باندې جړا نه کوئ وأنتم صامدون وأنتم غافلون تاسو غافلين فاسجدوا لله فاسجدوا کے اللہ تعبدوا وعبادت اللہ کوئے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين